یوم زلی بیا سلامونه نیکی لیو احتراماتو جی چی مون پا استنبول پا کم زیکیو داغ دین اس مون روانیو که زه ده ده پا نوم اغسطو که لگ گرد برد کوم انو بخنم زیتون چی کم علاقه دا کم خار دی مونگ غیت زو او انشاءالله بل خار دا استنبول تاوست خایم پلار با هم ریکارڈنگ کم گپ شپ با هم لگو او بس مزید چرچی ببینم په مزه مزه جی روان یو بل منزل ته بل ښار ته د ترکیې ښکلا کتوله راوتی یو ګورو چې دا بل ښار یې څنګه دی ځکه چې دوه درې ورځې مې د یو ځای کې تیرې کړي نو زه بل ځای ته جی خسته خسته زینه هم راځي ښکلاګانې دي تاسو کتلی شئ دا جی د میټرو یا بی آر ټي تاسو ورته څه وایي هغه سټېشن دی دا هم د روډ په منځ کې او په جنګلو کې دننه دی لاره بجی گپ شپ هم لگی خبری اتری بم کیگی خندا خوندی به هم کیگی ولی چه سفر دی ٹائم با لگی سونا ٹائم دو تاست از روڈ خولی شما علاقی در تا خولی شما سونا ساعت باتا پلی زان خیم دیگا چه دوانو نا بور میشه نه مانا او نه لارو دا جی زما دی رایت سایت تا سکتیشی دا جی سمندر دی خلق لگیا دی شک کبان نیسی شک سکی شک سکی دادی سمندر غاڑا دی کام بی فلوریدا سکنتوار مر باشکا گوبک تمیز مر گوبک شکتان شیلن ورس دی مر Ben gidiyorum, ben Zeytinburnu'na gidiyorum da yolcum. Dir akkule ilaka, sarı sabza ilaka, her sayıda taşınmıştım. Çünkü... İşara bende hocam. Bu sefer işara taşınmış var mı? Ravan şu.
ټول سفر کټول لار مانځه ته خیر نو بیا به ویډیو ډیر زیات د شیو تاسو بور سره بور شي نو بور کې دوه نور کومه سبد تر لار خیم صبر ته خپل ځان خیم او سب به کې مې نس کې کټینګ کوم ځکه چې تاسو دا بور کې دوه بچی هر ډرایور یو خپل انداز سره ډرایوینګ کوي گاڑی ڈی پہ طریقہ مان دی پہ ڈی ڈسپلن سا روان دی انکارا آوز زیتون مروان زیتون تا کلی پاسته پاسته روډونه دي مزیدار او ته بنوې چې ګاډي کې روان یم یا ناست یم ګاډي هم ډېر بهترین ګاډي خاموشی خاموشی دا ندتا اردو ورزی نه انگریزی ورزی نه فارسی ورزی چه منگی ورسنو بایو باشی او ما تا مانس دا دیجه با نرازی دوانا یو بلتا خاموش خاموش ناستو غلی غلی سفر را لندیگی همون روانی پا خبال منزل مانده Neredeyse istersen sen bana konum at oraya bırakayım. Tamam sen bana konum at abi 80 lira da ücreti var. Hadi ücreti sen verecekmişsin. Tamam hadi görüşürüz. Sen bana konum at sana getireyim. جی مخ پر زیت رنیز دی شو اس ګورو چې دلتا زه کم سے کړي فل الخراسا دا مرګره موجود دی ګاډي والا ګورو چې مون کم سے کړي زه دې او کم سے کې پات کې 300 متر sonra sola dön ardından sağa dön
مونجی د خپل ملګر خو ته را رسید بل خارته او د تلال زو زلته چا کړو پر زرا ګرځم جن نه مخوند سو راځي تر تیری ان شاء الله.